قدر مون کتن کو سلامون اونی کی هلی مو منی د یونان مرکز اتین شار دی د مور پاره مور یو ډیر ارزشناک رول لري د انسان په ژوند کې د هیغه مین به شرط ده دغه بیت یې ډیر شو ویل دی وای یو دی دار به په درست جهان ور نکړم یو دی دار به په درست جهان ور نکړم زه خو داسي خزانه لرم په کور کې مور شي ادې مبارک شي.